مطلب دا چې په دنیا کې غور اورزي د لستی دنیا کې غور اورزي د لستی. بعض علماء دا اختلاف ذکر کړی دی چې د رمضان د لس ورځې غور دی او کدا لس ورځې غور دی. رمضان په لس شپو ورځو کې موږ اعتکاف کو او د اعتکاف ځان لړلو اجر دی او په هغه لس ورځو کې الله رب العالمین چې څوک رجی ونیسي نو اور نو نجات ورکي. خو صحیح تحقیق دا دی چې دا هغې لس ورځو ځان له برکت او فضیلت شته او دې لس ورځو ته نه رسیږي. د رمضان هغه لس ورځې دا د ذوالحجې دې لس ورځو ته نه رسیږي. دا لس ورځې الله رب العالمین موږ له را لېږلي دي دا اصل کې زموږ د نجات دپاره لېږلي دي. د صحابه کرامو طریقه دا وه صحابه کرامو طریقه چې په دې لس ورځو کې به روجې نیولې او نبی علیه الصلوۃ والسلام هم روژه کوله. روژه معلومیږي دا چې دا روژه ډېر غوره عمل دی. نور عمل خو ډېر زیات دي خو نبی علیه السلام پکې د روژې تاکید ډېر زیات وکړ. د روژې د تاکید نه دا معلومیږي چې روژه پکې ډېر غوره عمل دی. په دې لس ورځو کې به څومره چې د انسان نه کېږي چې دا پکې خپل فرض منځونه په ټیم ټیمانی وکړي. د جمعې د منځ اهتمام پکې وکړي. دغه شان د روژې اهتمام پکې وکړي. دا هغې سره سره په دې کې موږ ډېر زیات زیان ځان نیکان کو نیکان. رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم دې ورځو ډېر لوی اهتمام کړی دی. د دې ورځو خو یو څو آداب زه بیانو منن. یو خدا ادب دی چې د دې احترام او عظمت په زړه کې ګوزول پکار دی. چاره زمونږ په زړه کې ردي عظمت د ازبرګې ورځې دي. چا د کنځلو جواب ورنکو چا د کنځلې ونکو ګزاره وکړو د هر چا سره. پکار دی چې زمونږ دا مخکې ورځې او په دې ورځو کې فرق یې چاره د ذوالحجې ورځې دي. په دې کې به د خلکو سره ګزاره کوم خپل حق به ته پرېږدم. زمونږ په عباداتو کې چې فرق راشي زمونږ په اخلاقو کې چې فرق راشي تلاوت کنی تلاوت پکې موږ شروع کړو. د دین علاوه د دې لس ورځو د لس شپو په باره کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنور هدایات هم دي. لکه یو پاغه کې هغه د سنن ابن ماجه حدیث دی چې رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې من را منکم هلال ذل حجته و اراد ان یضحی فلا یاخذ من اشعاره و اظفاره شیئا. چې کله تاسو کې څوک د ذوالحجې میاشت وویني او د ده اراده ده چې زه قرباني کوم د ده اراده ده چې قرباني کوم دوه کار نه به ځان ساتي. یو کار دا دی چې دا به ویښته مخته به دا به نالي د ګیرې ویښته دي او که د بریتې ویښته دي او که د سر ویښته دي دا به ویښته به نه کټګي. او دویم نمبردار چې واسپارې نوکان به هم نه کټګي. نوکان بم نالی او خپل ګیرې ویښته او دارنګې د بریتو ویښته ویښته به نالی دا به نه کټګي نه به خری او نه به کټګي. دا د نبی علیه الصلوۃ والسلام تعلیم دی او دا د لس ورځو عظمت دی. خدا د هغې چا دپاره دا حکم دی چې څوک قرباني کوي او چې کوم سړی قرباني نه کوي د هغه دپاره دا حکم نشته. دا سنت عمل دی فرض واجب نه دی. خدا خاص کر د هغې چا دپاره دی چې څوک قرباني اراده لري نو اغستې دی نه دی اغستې. یعنی عام طور باندې خود غرونو خلک خود قربانیانی وختي علی کور کې وسځي د خار خلک ورځ دو مخ کې علی قرب د اختر پښپ باندې علی نشي ساتلې. نو کدا قربانی د اختر پښپ باندې مخلي خدا به د اول ورځ نه د بده نوکان او نزان پارام کی وختو نه بزان پارام مانی کی باندې. یو حدیث کې راغلی دی او رسول الله فرمایي چې په دې ورځو کې روزنی ول دومره اجر دی څنګه چې د رمضان روزه سړی نیسی او د شپې په عبادت کې دومره اجر دی لکه سړی چې د قدر پښپ باندې عبادت کوي ليله القدر باندې. حدیث سند کمزور دی خو بیا هم په ضعیف په فضائل الاعمال کې ضعیف حدیث هم چلیږي او محدثین وایي چې دا قابل قبول دی. دومره زیات اجر دی د دې ورځو د عملو د مختلف اعمالو. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي صیام یوم عرفه یقدم یکفر سنه الماضیه والقادمه. نبی علیہ السلام فرمایي د عرفه د ورځې روزه یکفر سنه الماضیه والقادمه. یو کال د مخکې او یو کال وروسته ګناهونه په دې باندې الله تعالی معاف کوي.